سلامونه او نیک هلی احترامات زم ساسرو ساسو مرګره زه بشار امید لرم چې تاسو ټول وخت دا وخت راغلی من طاهر خان ریسټورنت ته او اوس بدن نور زو مونږ بای سره ملاقات کو تاسو پاله او مونږ سره اوسې چرته السلام علیکم ورحمۃ اللہ زہیب اسرار بھی راغلے دے دڑین دری نا کم یوٹیوب چینل چے تو کو راکڑے دے ماشاءاللہ ٹک ٹاک تے سو ٹول گوڑے فالو کوئی پکوئی ضرور دی یوٹیوب چینل سبسکرائب کے یم ٹیلن دے نو سپورٹ ہے کہ او زمون تے امید ہے انشاءاللہ خبر پہنچے انشاءاللہ دیر مدد